لډیرو لري ګرځم ډیرو ته نږدې ورځمه چې د چا خوښ شمه نو خواته د هغې ورځمه هغه که وخاندي نو زه به ورته بیا مړ شمه هغه که وخاندي نو زه به ورته بیا مړ شمه زه مې جانان ته یو ځل بیا تر دروازې ورځمه سلامونه احترامات نیکې هیلې فرزوین مومن ستاسو ورور ستاسو ملګری لال محمد شیدا یم نن راغلی یم د مشر شاعر تکړه شاعر نواب خان الماس صاحب خواته د نواب خان الماس صاحب نه بعد هغه خوږه شاعري د هغه خوږ لیک اورو نو د پروګرام په پیل کې الماس صاحب ته ښه راغلاست وایم الماس صاحب په خیر ډېره مننه خیر اوسئ تاسو په خیر راغلی او هر کله راشئ کور مو ودان الماس صاحب کتونکي په دې تمه دي چې ستاسو نه ستاسو خواږه لیک واوري ستاسو خواږه شاعري واوري نو څه مو ورته چمتو کړي دي وی غمونه داسې د زړه زور ختموي غمونه داسې د زړه زور ختموي لکه اوبه چې څنګه اور ختموي او اور دې د هغو په محل پورې شي اور دې د هغو په محل پورې شي څوک چې زما د خټو کور ختموي ډېر عالي دی بیا ووایه شه اور دې د هغو په محل پورې شي څوک چې زما د خټو کور ختموي او لام د لالچ راغی زمون کلي ته لام د لالچ راغی زمون کلي ته ورورولي مینه لور په لور ختموي او یو دوه شعرونه دي نور وای چې پرې کوي د پښتنو لاسونه څنګه چې پرې کوي د پښتنو لاسونه راځي چې پرې کو د هغو لاسونه ډېر عالي دی چې پرې کوي د پښتنو لاسونه راځي چې پرې کړو د هغو لاسونه او ودان به نشي کلی وران د افغان ودان به نشي کلی وران د افغان بهر چې نشي د پردو لاسونه ډېر عالي او دا خو د نن پرون خبره نه دا دې په مونږ کې د مودو لاسونه ډېر عالي دا خو د نن پرون خبره نه ده دا دې په مونږ کې د مودو لاسونه اوس یو داسې غزل نما نظم دی اورې شه وای بل دې شي دننه اور د هغو په سینو کې بل دې شي دننه اور د هغو په سینو کې کومو پښتنو چې کړې پښتۍ ماتې پښتو کې مړه دې شي هغه ژوندي چې نه ځي د ژوندو په لار هغه پښتانه خایم چې نه ځي د پښتو په لار شل دې شي کاڼه دې شي حساب دې شي وړاندو کې کومو پښتنو چې کړې پښتۍ ماتې پښتو کې ډېر عالي دی شعر دې پکې وای موخه پګړې پښتونه ننګ چې درنه پاتې شي موخه پګړې پښتونه ننګ چې درنه پاتې شي نور به ننګ نشي ستونزې نور بلا زیاتې شي کار د سړی توپ کوا چشمات شي په سړو کې کومو پښتنو چې کړې پښتۍ ماتې پښتو کې هیر به مشي څنګه د کوکی خېلو ولی خان ملک هیر به مشي څنګه د کوکی خېلو ولی خان ملک یاد به می ګلاب شینوارې وی هم نادر خان ملک ډیر ننګیالي وس هم شتا ډیر ننګیالي وس هم شتا شینوار او پریدو کې کوم پښتنو چې کړې پښتۍ ماتې پښتو کې حالا به خوشاله شم چې هر پښتون خوشاله شي څنګه حالا به خوشاله شم چې هر پښتون خوشاله شي حال چې بدوي زمونږه هغه دې بدحاله شي مونږ چې سوځوي هغه دې وسوځي لمبو کې کوم پښتنو چې کړې پښتۍ ماتې پښتو کې وایم چې د نن پیغلې د نن زلمي بڅکما وایم چې د نن پیغلې د نن زلمي بڅکړما زال ما تاریخ چې د ملالې را پزړه کړما وایم چې د نن پیغلې د نن زلمي بڅکما زال ما تاریخ چې د ملالې را پزړه کړما نن غیرت یو خودو ظلمو تا تل ظلمو کې نن غیرت یو خودو ظلمو تا تل ظلمو کې
کومو پښتنو چې کړې پښتۍ ماتې پښتو الماس صاحب د استاد دی بیتونو په تاثیر باندې درته یو دوه بیت ډالۍ کوم چې د سومنات او پانیپت میوند ډګر دی هیر دی د سومنات او پانیپت میوند ډګر دی هیر دی زه جنګیالی یم د جګړو سره مې لوبې وکړې او شیدا که وژنې نو جذبه د پښتونوالې مړه کا شیدا که وژنې نو جذبه د پښتونوالې مړه کا پښتون افغان زلمی زمرو سره مې لوبې وکړې افغان زلمی زمرو سره مې لوبې وکړې ډېر ښه وایي ته ډیلې کوي نو یې به زه خیبر یم ته ډیلې کوي نو یې به زه خیبر یم ټیټ نو مه بوله شمشاد یم سپین غر یم ډېر عالي دی ګوره نیمه وړه غونډۍ د خاورو څنګه ګوره نیمه وړه غونډۍ د خاورو تا تری ما په ډېرو غرونو بر یم ډېر عالي دی او چې میرویس او احمدشاه یې زېږولي چې میرویس او احمدشاه یې زېږولي زه د هغې پښتنې خاورې عسکر یم ډېر لوړ دی بیا یې ووایه چې میرویس او احمدشاه یې زېږولي زه د هغې پښتنې خاورې عسکر یم او ته زما تاریخ ته وګوره چې څه یم ته زما تاریخ ته وګوره چې څه یم ما خو ستا تاریخ لوستلی تر خبر یم واه ډېر عالي دی ډېر ښه دی ته زما تاریخ ته وګوره چې څه یم ما خو ستا تاریخ لوستلی تر خبر یم او د وطن په خاک پروت هسې رنګ خوشحال یم د وطن په خاک پروت هسې رنګ خوشحال یم لکه پروت چې د اطلسو په بستر یم ډېر عالي دی او اتحاد د جماهیرو مې مات کړی اتحاد د جماهیرو مې مات کړی په عامه جهان ښکاره لکه د لمر یم دار زما له داره نه کېږي ناصحه دار زما له داره نه کېږي ناصحه زه الماس په عشق کې تیر تر مالو سر یم ډېر ښه دی الماس صاحب ډېره زیاته مننه کور مو ودان چې موږ ته مو وخت راکړو زموږ بلنه مو منله کور ودانې درته وایو ستاسو شکریه ادا کوو او ډېره ډېره مننه چې راغلی او قیمتي وخت مو راکړ ګرانو کتونکو دا و زموږ مشر شاعر نواب خان الماس صاحب چې موږ او تاسو ته خپله خوږه شاعري راواوروله په پاک الله مو سپارو په مخه ښې شېبې